د ژوندون ټلویزیون درنو لیدونکو سلامونه او نیک هلی وخت مو په خیر. د ولسغږ نننې پروګرام د ننګرهار خوګیانو ولسوالۍ ته ځانګړې شوې ده. من خوګیانو ولسوالۍ ته راغلی یو دلته د مملې په باغ کې یو په دغه پروګرام کې بعد خوګیانو ولسوالۍ له خلکو سره د دوی په ستونزو مشکلاتو او د دې ځای په مسایلو باندې خبرې اترې کوو. په نننی پروګرام کې را سره د ننګرهار د ولایتي شورا مرستیال اجمل عمر، د افغانستان د ملي تحریک مشر پوهان محمد اسماعیل یون او یو شمیر نور مشران هم ګډون لري. نو هیله ده چې دغه پروګرام تر پایه را سره وګورئ. دلته به په بېلابېلو موضوعاتو د دې ځای له ځایي خلکو، قومي مشرانو او دې ولسوالیو په ځانګړې توګه بیا د مملي باغ ته راغلو خلکو سره خبرې اترې ولرو. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد، وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ، من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. ادخلوها بسلام، ذلك يوم الخلود، لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد. صدق الله العظيم. او وناو ته ځانګړې شوې ده، دوهمه برخه شاعري او ترنم ته ځانګړې شوې ده، او دریمه برخه په ولسی اصطلاح ټنګ ټکور ته ځانګړې شوې ده. د پروګرام په دې برخه کې د مملي قومي مشر او مخور ډاکټر صاحب فاروق تبرن ورکوم چې راشي او راغلو ملمنو ته خرغلاست وای. بسم الله الرحمن الرحیم. د افغانستان د پښتنو او د افغانانو، د ټول افغانستان د افغانانو شملور محمد اسماعیل یون صاحب، د خوګیانو د درې ولسوالیو شملور او د ولایتي شورا منشي محمد اجمل عمر، او د خوګیانو د شورا مشر ډګروال میرزمان، او راغلو مشرانو ځوانانو ټولو ته السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. د خوګیانو کور ته د محمد اسماعیل یون صاحب هسته راتک منګ ته ویاړ رو بکو. من فخر کوو چې دغه سیاستۍ راشي او زمنګ سره د نږدې څخه کیدی او د خوګیانو په حال ځان پوکړي. مننه ورڅخه کوو. د ټولو خوګیانو په نمایندګۍ دغه هسته ته منګ بار بار هرکلی ورته وایو او ټولو ته ستړي مشي وایو. او په آخر کې صرف دا پروګرام زیق دی، لنډ دی، وخت تنګ دی، د یون صاحب څخه غواړو چې همدا ډول د موږ د ولایتي شورا او د خوګیانو شملور اجمل عمر سره کښېني او هغه سره یو ناسته وکړي، او د خوګیانو د بیا رغونې او خاص کر د مملې د باغ په رغونو کې مرسته او توجه غواړو. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. کور جوړوم پکې کرم د قلمونو ونې، کور جوړوم پکې کرم د قلمونو ونې، کور جوړوم ورته راوړم د کتابونو خښتې. د مملې د قومي مشر ډاکټر صاحب غلام فاروق له خرغلاست ویلو څخه یوه نړۍ مننه. د پروګرام په دې برخه کې د لوی خوګیانو د سرتسرۍ شورا رئیس ډګروال صاحب میرزمان خان ته بلنه ورکوم چې د خطابي میز ته راشي او ناست وزیرانو ته خپله وینا واوروي. ډېر محترم بهان صاحب اسماعیل یون، د ننګرهار ولایت د ولایتي شورا مرستیال عملوال صاحب، د خوګیانو مخورو مشرانو، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اول د ټولنا زه د مملې د خلکو نه ډیره شکریا ادا کوم چې د مملې باغ چې یو تاریخي باغ دی چې د انقلاب په اوږدو کې ورانې ته نه دی پرېښی او د دینه ساتنه کړې ده،
د مملي د خلکو نه چې د دې په ساتنه کې چا خیال کړی او فکر کړی یو عالم مننه ترې نه کوو کور آباد خدای دې خبر سره وکړي. ګرانو مشرانو زه به یوه ټوکه درته وکړم. یون صاحب که خفه کېږئ نه، ویل چې یو وخت د جوزا میاشت وه، خلکو د غنم ریبلي وه، په پټیو کې پراته وه، بیا باران کېدلو دا بارانونه شوي وو، دا باران د خلکو غنم بیرته راشنه کېدل. نو په دې وخت کې خلکو په واقعه ټول کړی و، راځئ چې دا په واقعه وکړو په الله تعالی دا باران ودري. چې په واقعه ټول کړی و باران نه ودرېدلو، د کونډې یو زوی و، هغې ته دا مور ورته ویلو چې زویه ته هم په واقعه ورکړم. د کونډې زوی ورته ویلي چې مورې خلکو په خروارونو پاخه کړل، الله پاک دا زما په پاو باندې چیه کوي، وی زویه که الله تعالی مهربانه شي. کله چې د کونډې زوی په واقعه ورکړې، شپې دولس بجې دي چې کونډې زوی راپاڅېدلی، چې اسمان ته کتلي اسمان تک شین دی، سبی خلک راپاڅېدلي، لمر راختلی دی او دا څتري لمر ته اړی وراړی. کونډې زوی اشاره کړې نه وي، ښځه وغې اسمان چا شین کړی دی او څتري څوک اړی. نو عزیزانو، قرباني دې ملت ته چا ورکړې ده؟ په دې ملت باندې قربان شوی څوک دی؟ دې ملت ته استقلال چا راوړی دی؟ نن زموږ په وینو باندې هغه خلک چې نه افغانیت مني، نه اسلامیت مني، نه پښتو مني، نه د افغان کلمه مني او نه درې رنګه بیرغ مني، هغوی زموږ په وینو باندې تجارت شروع کړی دی. په ژوندون یې خو یې غصب کړی و، نن راپاڅېدلي په مړونو باندې، دا د بادامباغ ته په ونیسه او دا نه پوهېږم د شیرپور ته په ونیسه او دا پلانې ونیسه. زموږ په هستیو په وینو په زو باندې دوی مسیانې شروع کړي. ای قومه، راځئ چې د خپلو هغه تاریخي ابدات، هغه ځایونه چې زموږ او ستاسې دوی د ننزول په حالت کې دي، راځئ چې د دې نه دفاع وکړو. بیربیرې ما په یو وخت کې یو ادیبو لیکوال و، هغه داسې ویلي چې دا پښتانه دومره کلک دي، دومره کلک دي، دومره کلک دي، حتی د پولادو سره مشابه کړي وو، خو آخر کې ویلي وو چې د پیسو په مقابل کې د اوبو نه نرم دي. راځئ چې د پیسو نه تیر شو. محترم یون صاحب، موږ ډېر تاریخي باغ لرو. د دې باغ سره زموږ مرکزي دولت هم د ننګرهار اداره زموږ د خوږیانو سره د مورو د معیاري سلوک کوي. نو باید دغه د مملي باغ ته هغه لکه جناب ډاکټر صاحب اشرف غني چې وایي چې یاره ما دې ته پاوند بیل کړی دی، کوم دی؟ دا څه وخت کې، دا به څه وخت رغول کېږي، دا به څه وخت جوړېږي؟ یون صاحب، ستاسې نه موږ جدي غوښتنه د خوږیانو د خلکو داره چې د خوږیانو د خلکو نه خلکو بباو جوړ کړی دی. خوږیانی بباو نه دی، خوږیانی یو تاریخ لري، خوږیانی یو نوم لري. تاسو هم کولی شئ یون صاحب داسې لاړ شئ تر ملک خېلو پورې، انشاءالله. هغه پخوانی خوږیانی نه دی، دا داسې خوږیانی دی چې په دې قوم باندې سر ورکړی، په جوړونه باندې سر ورکړی دی، د دې خاورې دپاره دوی تاریخي خلک لري. نو یون صاحب، د تاسې نه زموږ جدي غوښتنه داره چې هغه پیسې که چېرته واقعا د مملي باغ ته ځانګړي شوي دي، زموږ جدي غوښتنه تاسې نه داره چې په دې باره کې تاسې که د مرکزي حکومت وي که چې د ننګرهار ادارې، دا تاسې نه موږ جدي غوښتنه کوو چې زموږ د مملي د باغ بیا په رغونه کې دې کې باید جدي اقدام وکړو. تاسې جدي غوښتنه تاسې نه کوو چې د دې په باره کې چې د هر چا سره دا مشکل وي، زموږ مشکل راپه کوي. او بل راغلو په دې کې چې یون صاحب، موږ د خوږیانو قوم ته هېڅ توجه نه ده شوې. یون صاحب، که تاسې داسې لاړ شئ، د وزیرو په تاخه لاړ شئ، که داسې مرکزو په تاخه صاحب باندې لاړ شئ، تاسې ګرځېدلی شو. چون موږ په عم کې د خوږیانو دښمنان لرو، تاسې باید وګورئ د خوږیانو کې امن دی، صلح ده، انسانیت دی، وقار دی. نو دا تاسې نه موږ غوښتنه کوو چې د خوږیانو د خلکو سره چې په هره سطح منې دي، بیا په رغونه کې د بسازۍ په رابطه منې، د معرف په رابطه منې، د صحت په رابطه منې، باید د خوږیانو د خلکو سره همکاري وشي چې د خوږیانو ته خلکو توجه وشي او په خوږیانو کې ان شاء الله د بسازۍ کارونه وشي. که زما نه سختې خبرې شي، مننه تاسو، مننه غواړم من الله توفیق. زما ولس له سره تیر دی خو له ننګه نه دی، زما ولس له سره تیر دی خو له ننګه نه دی، زما ولس بلا غریب دی خو بې ننګه نه دی. زه پکې وشم را زلمی شم او بوډا به شمه، زه پکې وشم را زلمی شم او بوډا به شمه. زمونږ ګران هیواد لا تر اوس خلاص له جنګه نه دی. د خوږیانو د سرته سرۍ شورا رئیس ډګروال صاحب میرزمان د ویناو څخه ډیره مننه. په ډیر خورا درنښت د ټولو ویناوالو څخه هیله کوو چې خبرې کمې کمې وکړي تر څو ټولو ته وخت ورسیږي او پروګرام هم مخکې لاړ شي. د پروګرام په دې برخه کې د هیواد ویاړلی او نامتو لیکوال استاذ پوهان محمد اسماعیل یون ته بلنه ورکوم چې راشي د خطابې میز ته او تاسو حاضرینو ته خپله وینا واوروي. بسم الله الرحمن الرحیم.
زمون ډیر قدرمن ورور د ننګرهار دی ولایتي شورا مرستيال د ولس وکیل قدرمن ورور اجمل عمر څخه ډیره مننه کوم چې دې غونډې پر لنډ او تنگ وخت کې دې غونډې د رول لپاره زمينه برابر کړه. محترم مشران چلته حضور لري د خوګیانو د قومي سراسري شورا مشر د ګروال صاحب میرزمان ډاکټر صاحب صادق او ځوانان چلته راغلي نور مشران قومي مشران چلته حضور لري ټول ته درناوی سلامونه السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. سو مود مخکې منګ راغلی منګ دیو کسانو جملې څخه چې اول چا سره ژمنه نه کوو چې ژمنه وکړو بیا یې عملي کوو. نو دلته قومي مشرانو سره ځوانانو سره اغه دی ورکم ونه کې ژمنه کړې و وکیل صاحب ملته حضور درلود د په واسطه باندې تراغلی چې د خوګیانو دا د مملي تاریخي باغم چې وکړه د حکومت او د چارواکو توجه ډیره کم و او دا په دې سیمه کې سچې په نړۍ کې د سیو باغ د چوکر د خلکو ګوري جوړ راکاږي. نو مونږ ولې چوکر به بیا راځو ولس سره بل نږدې ګورو د ولس سونزې پیژنې ادونه دا به مرکزی حکومت انتقالو دی رسنۍ لري او چارواکو ته او دی غوې توجه به مرجربو دی ټول افغانانو چې افغانستان کې داسې خاصه خاصه زینې شته او دی خوګیانو ولس سره به کیندل ته بهر ته څه تصور دی خوګیانو باره کې چې دلته ور باندېږي نه ژوندسته نه ترقی شته نه تمدن شته یوازې جنگ دی بدمرغي ده. نو موږ هدف دا و چې ریشو داخل خپل درد او فریاد مو منکس کې دلته دا دنیا ته سرګند غوښتل ژوندم چالانه سره دی چې ستونزې شته مشکلات شته خو ژوند هم شته. نو دا باغ چې خلکو ګوري او کرته نو بیا په زړه باندې ډیر زیات شاعر راوریږي چې افغانستان سره مینه پیدا شي دې منطقې سره مینه پیدا شي. دا د امریکای جمهور رئیس بل کلینټن دا ډیر مشهور سړی دی دنیا کې. دا یو وخت هند ته تلو تاج محل یې کتلو تاج محل ډیره ښایسته ودانۍ ده دغه باغ دبره چې چایخه مغولو هغه تاج محل هم شاه جهان پاچا هغه جوړ کړی ده. نو هغه چې کلینټن چې هغه ودانۍ ته لاړ نو ډیرې خوښه ولر هغه شو دا حیرت کې لاړ. بیا د هند پارلمان کې خبرې کولې هغه ولې دنیا کې دوه قسمه خلک دي خلق راځو چې څه قسم دی او د فکر کاوه چې یا به کمونیست یا به غیر کمونیست یا به غریبی بل به اميري بل به فقيري دغه کټګوري بډای او غریب باندې به شل. بیا به ول دنیا کې دوه قسمه خلک دي خلق راځو چې دا څنګه وس وایي نه دوه قسمه خلک سوق دي لاندې چې هغه کس یو دوه قسمه خلک سوق دي دنیا کې و یا واغه خلک چې تاج محل لیدلې یا واغه خلک چې تاج محل نه لیدلې. نو اوس افغانستان کې خو ګړو کې دوه قسمه خلک دي یا واغه چې مملې لیدلې مملې باغ او یا واغه چې نه لیدلې. نو دا دومره تاریخي ځای ده چې نو هر څوک چې ورته راشي په حیرت کې ورته ځي. زه دنیا ډیرو ملکونو ته تللی یم د هغوی باغونه ماڼۍ م کتلي او دا مرمان کوم چې کاشکې افغانستان کې هم دغسې ځای په روسیې ته پیټرسبورګ د لینینګراد دی ورته وایي ډیر تاریخي ځای ده. په جرمني کې ډیر تاریخي باغونه دي په امریکای کې ډیر تاریخي ځایونه دي په لوکس لوکس ځایونه جوړ کړي نور په هند کې خپله د مغولو بیلابیل باغونه دي خدای کې چې کوم خدایي خلا طبيخ خلا خدای پاک چولې په هیڅ ځای کې ما دا تر اوسه اندري دي. نو اوس توجه غواړي چې دا باغ د لشار شو کسر بیا جوړ شي او حکومت خو یانو ته توجه کوي خو یاني چې دا د توري خل دي غیرت خل دي جنگ خلګم دي فرهنګ خلګم دي خلکو څه فکر کړی چې نه دی واځي په توره کې ډیر زیاد نوم شهرت لري خو قتل ترې شي پرتل دي نه چې تور دا چنده ور کې دی خبرو پر رمز او نزاکت ټول شهرونه باندې سر خلاص ده. زمونږ ډیر تکړه مترا شهران چې دي وځي افغانستان په کچه جدي هغه دې خو جنو څخه دي اجمل آن د کوز بیار ده کدي بر بیار ده دا مدیولات راب جن نام تو شهر د بزرګونو شهران ته ځوانان ناس دي خو به مشهران به ورسته کوي. نو هدف دې کده چې دا خل چې دي دا هم د توري خل دي هم د فرهنګ خلک دي. یو وخت کې کرزي صاحب د کابل کې دا قسم عمر شه تم کړي نو هغه دا لنډګرو په کابل کې د حکومت بې عزتي هم کوله د ولس هم کوله ډګروال صاحب یادونه وکړه په کابل کې یو غټه بدماشي شروع کړې وه. نو موږ د ولس د درد په خاطر باندې د هغوی په مقابل کې ودرېدلو بیا کرزي صاحب ویل چې دا څنګه دا غوړي زورور خالي تاسو د سره جنجال کوئ. ما ورته رئیس صاحب ته پرېږده یوازې خو ګڼو سره اجاره کوم که کابل کې خوږ خوښ لاس پرې کوم د چا باندې اوښتې نه دي. نو دا ولس دا ژوندی ولس ده هم د فرهنګ خلک دي هم د توري خلک دي هم د منطق خلک دي هم د ډوډۍ خلک دي. دا باغ چې ګوري دا کړي کابل خار په میز کې باید د ونو پټو کې به خلکو شپېله وړو منګه ګورو کابل خار کې ونه ولاړه ده د ارګ مخ سره چې نارونه چاپره نه خودل
نو دلته چې دا باغ څلور سوه کاله دلته پاتې ده دا دې معنا ورکوي چې دا خلکو ساتلی، حکومت خو دلته نه و. نو چې که دې خلکو ته صلاحیت ورکړی شي، دې خلکو ته واک ورکړی شي، دې ټول افغانستان درته لکه دغه باغ ونې ساتلی شي په کمو امکاناتو. دلته مخکې بل ځل چې موږ راغلي وو خلکو موږ ته وویل چې موږ په پټۍ باندې اوبه کمې کړي خو باغ ته مو اوبه پوره ورکړي دي، یعنې دا اوبه یې په وار وې، مګر دوی په خپل زراعت باندې په خپله ځمکه باندې اوبه کمې کړي خو باغ ته اوبه نن موږ ګورو دا فواره ګورو دا په ژوندیو په روانو اوبو باندې دا فواره چلیږي. نو هدف دې کې ده چې که دې خلکو ته د دې استحقاق مطابق څومره چې د حق ده حق ورته ورکړی شي، نو نه یوازې دا سیمه ورته آبادوي، ټول افغانستان ورته آبادولی شي. د افغانستان په آبادۍ کې، د افغانستان په ساتنه کې، د افغانستان په پالنه کې چې خوږیاڼۍ ولس، شیرزاد ولس دا مجموعې کې ټول ننګرهار څومره قرباني ورکړې ده هغه په تاریخ کې ثبت ده. موږ بیا هم هیله لرو چې راغلو په دې خاطر دلته چې دغې سیمې هغه واقعي تصویر خلکو ته وړاندې کړو چې راشي دلته ژوند ده، دلته ترقي ده، دلته سړیتوب ده، دلته انسانیت ده، راشي دلته میلمه پالنه ده، دلته عزت ده. د وکیل صاحب په یو ډېر خلک موږ خبر کړي نو پرون در سره مشوره وکړه، په یو غږ باندې دلته د قومي مشران ځوانان ټول دلته راغله، امنیت تامین ده، ولس امنیت خپله نیولی دی، پولیس دې کې همکار دي ورسره، حکومت ټول. نو هدف دې کې ده چې لاړ شو ولسوالۍ په ولسوالۍ وګرځو، د خپل وطن سره د خلکو مینه پیدا شي. موږ د افغانستان کې او افغانستان غیر هغه نه موږ تاسې خپله جوړ نه کړو، پردي خو راغلي یو څو ورځې بهیي بېرته به ځي، سړی به غوړې کړي، څوک به څوک پنځه ډزې به وکړي، بېرته به تښتي. دې نه مخکې هم ډېر زور راور راغلي دا څلوېښت هېوادونه دا به هم ځي، نور به راځي، هغه به هم ځي. خو وطن زموږ او ساسو ده، وطن زموږ او تاسې لکه څنګه چې دغه باغ ښکلی ساتل شوی ده، دا وطن به دغسې د باغ په شان کړو. نورې خبرې هم ډېرې دي، زه ټول خو ګڼو ولس نه مننه کوم. بیا به راځو، بیا به راځو، موږ خو دې وطن عادي خلک یو. موږ راغلو اوس موږ چارواکو نه هیله ده چې راشي دلته خپلو ماشومانو سره راشي، که تاسې غواړئ چې وطن آباد کې او شوار ورکوي چې وطن نه باغ جوړومه راشي، دغه تیار جوړ باغ دا درنه خراب نه شي، که نور نه شي جوړولی دا خو وساتئ راته، راشي ماشومانو سره موږ هیله لرو چې یو وخت خیر دا لویه لاره جوړه شي، د کابل نه خلک دلته میلې ته راشي، د مزار نه، د هرات نه، د کندهار نه، د پکتیا نه خلک راشي، دا د ټول افغانستان باغ ده او خوږیاڼۍ به کوربه وي، خوږیاڼۍ به میزبانی، او دلته چې دې خلکو عزت او قدر وګوري بیا به دا ځای واقعا په یو لوی د افغانستان په یو لوی میله ځای باندې بدل شي. د مخې ورځې په هیله او خدای وکړي چې افغانستان کې سوله راشي، موږ دا هیله لرو چې خوږیاڼۍ ولس چې د جرګې مرکې ولس ده، دوی د افغانستان د سولې د غټې سولې دپاره، نه یوازې د خوږیاڼو د ننګرهار دپاره، د غټې سولې په راتګ کې دې خپله ونډه واخلي، خپله مرسته وکړي. په طالبانو کې د خوږیاڼو خلکو نفوذ صاحب رسوخیت او دا قوت شته ده، هغې په دې قانع کړي. په حکومت کې مې دې خبره وزن لري، حکومت هم په دې قانع کړي چې دواړه سرزورۍ نه کار وانه کړي، د افغانستان سره آباد شي، جګړې هم پوره کړي، جګړې تجربه لرو، جرګې تجربه هم لرو، باید دا جرګه کامیابه شي. نو هیله همدا ده چې دا د آبادۍ غږ، دا د سوکالۍ غږ، دا د خوږیاڼو نه شروع کړو، بیا دا چې نورو ولایتو ورسوالۍ ته نورو ولایتو ته لاړ شو، بالاخره چې هغه موږ تاسې څه په وس کې دي هغه وکړو. نور خو خارجان هم دلته مداخله کوي، نور خلک به مداخله کوي، د هغوی د خدای لاسونه لنډ کړي او زموږ تاسې خدای لاسونه اوږده کړي چې سوله راشي افغانستان کې. خدای وکړي چې ټول افغانستان دغه د مملې په شان ښایسته شي او خیرازه شي، او موږ تاسې پکې ډېر غمونه تېر کړي چې دې نه وروسته د خوښۍ او سوکالۍ شي بیا پکې تېرې کړو. ډېره مننه کورم ودان، بیا تکلیف ډېره مننه. په خوله مې بدرګه نه کړه ناره در سره فیره، په خوله مې بدرګه نه کړه ناره در سره پیره، خو پالمه په زړه کې مې جذبه در سره پیره. دا ستا د ننګ تاریخ دی په میړانه لیکل شوی، دا ستا د ننګ تاریخ دی په میړانه لیکل شوی، تل مانځو د هر باب هر شیبه در سره پیره. د هیواد ویاړلی او نامتو لیکوال پوهاند استاد محمد اسماعیل یون د هر اړخیزو او له پند څخه ډکو ویناو څخه ډیره مننه. د پروګرام په دې برخه کې د افغانستان د سولې مشورتي شورا د رهبری غړی او د ننګرهار د ولایتي شورا مرستیال الحاج محمد اجمل عمر ته بلنه ورکوو چې د خطابې میز ته راشي او خپل عالمانه وینا واوروي. تاسو نحمده و نصلي علی رسول الکریم، اما بعد فاعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم، ایاک نعبد و ایاک نستعین، صدق الله العظیم. د افغانستان د پختون قوم مبارز شخص، د افغان او د اسلامیت د کلمې راوړلو مبارز شخص پوهان صاحب اسماعیل یون، د ننګرهار د صنعت تجارت اسبق رئیس املاوال صاحب، د خوږیاڼۍ شورا قدرمن رئیس صاحب ډګروال صاحب،
د چاپیر ساتنې پخوانی رئیس او د مملې بچه ملاتړ صاحب د خوګیانیو شورا رهبری د وزیرو شورا د ځوانانو رئیس د مملې د باغ او د مملې د کلی مشران ځوانان تاسو ټولو ته خپل احترام سلامونه وړاندې کوم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. دا چې یون صاحب د دغې باغ په اهمیت باندې هم خبرې وکړلې. تاسو باور وکړئ که موږ تاسو چې د کابل ته لاړ شو د ټول افغانستان نه خلک راځي د پغمان درې ته، د ټول افغانستان نه. د پغمان دره صرف یوه دره ده، لږې اوبه پکې دي، ساحه شنه ده، خو امنیت پکې سل فیصده ډاډه او مطمئن دی. نو ټول د افغانستان خلک په اوړي کې چکر ته پغمان میلې ته ځي، خو الحمدلله که دغه باغ د هغې سره لږ مقایسه کوئ او تاسو وګورئ نو په ټول افغانستان کې دغې باغ ساری نشته. هرې ونې ته چې وګورئ، د دې تاریخ ته وګورئ، لکه څنګه چې یون صاحب ته مخکې اشاره وکړله چې د تاج محل بنسټ کېښودونکی او د مملې باغ یو دی. نن وګورئ چې په تاریخ کې څوک چې هندوستان ته ځي، د ټولو دنیا خلک چې کله هندوستان ته ځي نو اولنی هغه دا دی چې زه د تاج محل لیدو ته ورشم. خو دا تاریخ که وګورئ دا دواړه یو تاریخ دی. او په ننګرهار کې خو د پخوا کله چې د ظاهرشاه د وخت یا ظاهرشاه نه مخکې کله به چې اوړی راتلو د افغانستان باچیان به مملې باغ ته راتلل او د مملې خلکو به کوربتوب کولو، میلمه پالنه به کوله. یعنی که په تاریخ سره وګورو املاوال صاحب ناست دی، دا ډېر لوی اوږد تاریخ لري، خو متاسفانه پردی پروژې، پردی جنگ، خصوصا په دغه قوم باندې دا تپل شوی جنگ دی. تاسو وګورئ چې کله چې طالبانو دغه اوس جګړه وه، جنگ و، د ننګرهار د ټولو ولسوالۍ ولسوالان څوک به وو؟ هغه خوګیانیوالو، چې خوګیانی ډېر غیرتي او جنګي سړی دی. یعنی د جنگ دپاره د خوګیانی قوم تشویقول او هغه پروژه چې په میلیونو ډالر پرې لګوي هغه مفته خوګیانیوال اخلي، ورور وژني، مشر وژني، علما وژني. یا دا نه ده چې صرف دغې خلکو وحشت کړی، خو دلته حاکم حکومت هم ډېر وحشت کړی دی. یون صاحب داسې اشخاص یې دلته شهیدان کړي دي، مشران ناست دي چې د محلي پولیسو سرباز چې هویت کارډ ورته ښیي چې دا مې د هویت کارډ اوله ته باور کوي دلته شهید کړی دی. که یو خوا د هغې ظلم ته وګورو، بل خوا د خپل حکومت ظلم ته وګورو، نو ته خو د ما مور و پلار یې، تا ته تمه امید کېږي، د دې تمه خو همدنه امید نه دی ساتلی ته ماته دا باغ جوړ کړې، دې امید هم نه دی ساتلی ته ماته دغه سړک او کلینیک او مکتب جوړ کړې. خو په وحشت کې د طالب نه دی زیات وحشت والا چې وکړو دلته. په یوه ورځ باندې یولس کسان، دیارلس کسان، پمپونه، موټرې، هر څه سوي دي. یعنې دا د چمه چا نه کېږي، هغه سړی چې وحشت خوری، هغه سړی چې ظلم کوي. نو که طالب ووایې چې طالب خو ظلم کوي، نو حکومت ته څنګه ظلم کوي؟ که بلې خوا ته راشو، که دا مقایسه کړو په دې خوګیانیو کې، طالب ډېر وژلې او که حکومت ډېر وژلې، تاسو باور وکړئ چې حکومت ډېر وژلې دي. او دا اولنی ځل نه دی، موږ مطبوعاتو کې جناب یون صاحب همیشه ویلي دي، په بیار کې د کورنۍ یوولس کسان ووژل شول، په زاوه کې په دې جنګ کې 8500 کسان ووژل شول، په وزیرو کې تقریبا دغسې 1000 نه به زیات کسان وژل شوي دي. یعنې دغه نفوس دی چې ټول ووژل شو په دې انقلاب کې. دا کومه پروژه ده چې په خوګیانی یوولس باندې تطبیقېږي؟ خو موږ هم همیشه دغه پروژو ته ډېر زیاته لاس ورکړی دی چې تطبیقولو والا زه یم. غوښتنه هم ده دغه مملې باغ ته چې نن د کابل نه مشران راغلی دي، یون صاحب خصوصا راغلی دی، او د ولس سره یې دا وعده کړې وه، او زموږ هم دا وعده د خپل د ننګرهار او د افغانستان مشرانو سره دا ده چې موږ نه دې نه ایسته جنګ نه غواړو.
او نه چاته اجازه ورکو چې دین ایستا او حکومت یو کو دا طالبی او که نورې ډلې ټپلی څلوېښت کالو کې قومونه ځانونه ورسول خو متاسفانه اوس هم په سور خط کې خوږیاڼی چاپېر دی اوس خو په خوږیاڼو کې امن شته که نه ولې پروژې نه تطبیقېږي اوس په خوږیاڼو کې خو امن شته ولې دغه سړک نه شروع کېږي ولې د صحت په برخه کې کار نه ورته کېږي ولې د معرف په برخه کې موږ هغه وړتیا او هغه نه لرو چې موږ مخکې ځان ورسو طب ته او انجینرۍ ته ولې زما قدر په کور کې نیول کېږي نن دغه دی ناست دی د چاپېریال ساتنې په ننګرهار کې وظیفه یې کړې په نورو ولایتونو کې کړې وجوهات څه دي وجوهات دا دی صرف زه یې جنګ ته ساتلی یم زه یې رغونې ته نه یم ساتلی دلته ډګروال صاحب ناست دی ډګروال صاحب رئیس جمهور ته چې کله موږ لاړو خبرې مو وکړلې شورا د خوږیاڼیو شورا چې وه او اکثره ناست هم دي هلته موږ دغسې په همدې الفاظو چې کوم لګیا یم رئیس جمهور په وړاندې مې ورچ کړي دي چې پخوا د کرزي په حکومت کې وزارت خواستیم څوک نه راکوي ځکه هغه خو د لنډغرو او د زورواکو او د جاسوسانو سهم دی که په وړتیا یې ته راشه په خوږیاڼو کې څونه وړتیا درته وښیم په خوږیاڼو کې د کرزي په وخت کې پنځه مهینان وه پنځه مهینان وه او کله چې تا حکومت راغلو پنځه واړه دی په کور کېنول خو کله که د انتخاباتو مسله شي په ډزو کې موږ تاسو رایه ور نه کړې د اشرف غني ته قرباني مو ور نه کړله خلک هم شهیدان نه شول خو کله چې ته ما تا ته رایه در کوو زه هم دې ټاکم ته ما سره باید شی وکړي په ننګرهار کې په اوایلو کې مشران ناست دي رئیس صاحب دی د چاپېریال ساتنې په هغه وخت کې دلته رئیس هم و په ننګرهار کې یون صاحب موږ نهه ولسواران لرل امنوال صاحب هم ناست دی او شپږ هم رئیسان لرل متاسفانه چې کله بیا حکم ورکو رایه م ورکو ملاتړ یې م وکړو بیا هغه ټول کسان په کور کې نه وي علت وجوهات څه دي چې موږ صرف او صرف جنګ دپاره دې خلکو ساتلي وو چې په موږ جنګ وکړي د قدر او د تجربه کار شخصیتونو لرو خو متاسفانه هغه څوک نه پرېږدي تاسو وکتل که نه په دغې دوه دورو کې پارلمان ته څوک لاړو دا خبره به نه کوو چې دلته نامني وه نامني چا جوړه کړې نامني خو تا جوړه کړه که نه حکومت خلک څه دپاره وي حکومت هندې دپاره وي چې مخالف د منطقې نه ایسته کړي او منطقه کې د امن راولي دا د اساسي قانون یوه ماده ده خو متاسفانه د ټولې مادې خو د پښو لاندې کړلې او موږ یې دېزې پورې ورسولو چې هغه قدرونه که ولسوال و که رئیس و که مهینان و هغه یې ټول په کور کېنول ځکه موږ یې د جنګ دپاره ساتلي یو موږ باندې جنګ کوي موږ وژنې موږ وژل کېږو داسې کور په خوږیاڼو کې ما ته وښیي چې هغه جوړ پاتې شوی بغیر دغه میملې باغ کور ما باد چې میملې باغ مشرانو یو قرباني دا وکړه چې د خپل پټي اوبه دې باغ ته ورکوي راشه یو کور ما ته وښیه چې په دې جنګ کې روغ پاتې شوی موږ خپل کور تر اوسه پورې روغ نه دی ساتلی ځکه هره پروژه په موږ باندې ډېره اسانه تطبیقېږي که موږ غږ کوو یون صاحب موږ به دا ویلي چې منطقي استخبارات ډېر زیات کار کوي او نړیوال استخبارات کار کوي د بېاتفاقۍ ته لمن وهي نه غواړي چې په کومونو کې اتفاق راشي دوه هفتې مخکې اداري مجلس و زه په کې اداري مجلس کې وم موږ په چراګام کې یو موضوع پیدا شوله د مسجد په مسله باندې د اګام خلکو او د پچین خلکو پخوانۍ یوه ستونزه لري د ډاګ مسله ده د غره مسله ده دا په قومونو کې شته وجود لري دلته دوی د اجاوکافو ریاست په هر ولسوالۍ کې غواړي چې یو جامع مسجد جوړ کړي دوی لاړه د پیر صاحب د پیر صاحب د پچیر چې دی نو هلته یې دا سروې وکړله چې دغه جامع جومات دا مدرسه هم ده د پیر صاحب دلته باید جومات جوړ شي مسجد جوړ شي مسله لاړه نو اداري مجلس کې دا خبرې یې غواړه هغو ته کوم والي صاحب ناست دی خو په دې نه پوهېدلم چې حکومت څونه دې مسایلو ته لمنه وایي هلته یې هغوی سروې وکړه دلته بله اداره راغله هغه لاندې سروې وکړله قومونه خو تضاد او مشکلات لري خو دغه مسله تر دې پورې شوې ده چې اوس سره قومونه یې داسې ویشلی چې زه پچرۍ یم او ته اګامې نور دې نه پرېږدم په سرک دې هم نه پرېږدم که دا پروژه دې ما نه لاړه او کله چې په دغې وطنونو کې ستونزه د یو مسله کې پیدا شي هغه پروژه به یې ځي بل ځر ته نو پروژه خو هسې هم روان ده خو قومونه یې بېاتفاقۍ کې اوس پرېښول موږ خو ګیله به خو بل چا نه کوله یعنی محلي اداره هم دا مسایل مخکوي چې قومونو کې بېاتفاقي وه چې هماغه پروژې بیا بل چا ته ورکړي ځکه خلک یې په تیار ناست دي په ګونډو باندې د بل ولسوالۍ که نه چې ما ته یې راکړه یعنی دا هغه شیان دي چې موږ د قوم حق دی په دې حکومت باندې خو متاسفانه بیا موږ ته حق نه راکول کېږي که حق غواړو بیا ټاپر باندې لګوي
هندانه نم اوس چې کوم مجلس کې موږ ناست یو ما ته یو پیغام راغلو ټلیفون مې جګ نه کړلو او یون صاحب سره مې خبره په موټر کې هم شریکه کړله نو اوس راته پیغام یون صاحب چې کله خبرې کولې پیغام راغلو چې هغو راته ویلي چې دا پروګرام تاسو ونه کوئ دا پروګرام ختم کوي ولې آیا دا دین په ما نه پیرزو کېږي ای تا پیرزوینه څه ده هغه پیرزوینه خو دې ما ته ویې موږ بلاړ شو ټول صحیح ده ټول ځو نه یې کوو ته ما سره ولس سره کومه وعده کوې ودې کړه راسره شی د رئیس جمهور یو وعده دا وه عزیزانو یوه وعده دا وه ډګروال صاحب د مشران ناست دي کله چې ډیک شو ویې ما دوه نیاګانې وې دوه دا یوه جبارخیله وه اوس خو ډیک شي هر څه ویې چې پلان کړو دا یوه جبارخیله وه ویې کله چې زه ماشوم وم دا ټول کورنۍ دې باغ ته راغلو میلې ته به راتللو دلته زه خپله ولاړ یم کله چې میلې ته راغلو نو دلته به دغه شیان به خرڅېدل نو ما دانیا ته ویلي چې یوه روپۍ یا دوه روپۍ راکړه په هغه وخت کې چې هر شی و چې دغه شی والم نو د میملې په تاریخ باندې خپله رڼا واچوله چې ما هغه چکر اوس مې په دې خپل ذهن کې هغه یاداشت موجود دی چې میملې باغ څونه تاریخ لري او څونه ښکلا لرله او ولسه خوږیڼۍ ولسه دوه غوادې د سره کوم یو د په کندهار کې موږ تاسو خور مراله دې هغه ته زیارت جوړوم او بل د میملې باغ رغونه وزیر صاحب د هغه ناستو انکشاف دی دا نه په دې کال کې غواړم دې سره کې مطلق فیصله وکړله مطلق کې ویلې دا د جاهد ورور نیولی و وزیر داخله د پنجشیر چې اکثره په مخکې ډګروال صاحب ورته اشاره وکړله دغه شرکت چې چا ګټلی و تاسو باور وکړئ ادم خان ملاتړ ناست دی انجینر صاحب دی بیا څه نومېږي اوس عطاګل یعنی دغه پروژه هم خوږیاڼیوال ګټلې وه خو اوس یې پرې ونه رسېدله هغه پنجشیري په زوره ته یوړله ولې چې اول خو خپله جوړ نه یو او بیا وروسته تر شا څوک نه لرو نو هماغه پنجشیری و اوسه پورې کوي چا څه غږ ورته ونه کړو دا سړک دیالس متره او شپېته سانتي سړک و اوس یې وګورئ نه متره او پنځلس سانتي سړک دی د شولډرو سره د شولډرو سره هغه شولډر چې که تاسو پاسې وګورئ صرف جغل پرې اچولی دی او کار کړی دی نو دا خو د ما او تا آینده مسله ده دا سړک یو کال پس بیا خرابېږي بیا ما او تا ته څوک جوړوي کوالټي او کیفیت خو پرېږده چې افتتاح شوی هم دی او اکثره ځایونو کې تاسو وګورئ کرک شوی دی مسله څه ده موږ د بېغورۍ موږ د بېاتفاقۍ که موږ و تاسو په دغه مسایلو کې خپل غږ جګ نه کړو ګورئ موږ هدف ته نه رسېږو دا ما څلورم ځل دی میملې ته ما راته ګوره ما ته چې چا معمولي خبره کړې چې لکه سړی چې په پښو ولاړې چې میملې ته موږ وې راځه ولې موږ څه خل وکولای شو چې دغه بدنام نوم د ځان نه ایسته کړو یون صاحب پرون ناست و ما یون صاحب بل هدف مې نه دی یو هدف لرم چې دغه په ټولنه کې په د افغانستان کې خصوصا په دې ننګرهار کې بد نوم خراب عکس دا په موږ باندې تپل شوی دی موږ دا غواړو چې په مطبوعاتي د لارې دا یې موږ ناخواکه خوږیاڼۍ فرهنګي خلک دي د علم او د ادب کور دی همیشه داسې ځوانان داسې بچي روزلي دي شاعرانو کې وګورئ لیکوالانو کې وګورئ د وخت حاکمانو کې وګورئ د وخت حاکمانو کې والیان نه دي تېر شوي آیا رښتیا موږ داسې بېکاره یو وزیران نه دي تېر شوي خو متاسفانه موږ اصلي لویه ستونزه همدغه ده چې موږ د بلو خلکو د مسایلو ښکار شوي یو نور ځایونو کې وګورئ صحت برخه وګورئ کاملا هر سل فیصده خو نه یي خو شپېته فیصده کار شوی دی ورته د معرف برخه یې وګورئ خو موږ بس بل شي موږ ته نه ښکاري جنګ او لانجې او بېاتفاقۍ دې ښکار شوي یو چې اوس هم د ورځې تر بلې بدترۍ حالت ته ځو نه ښه والي ته موږ به دغه د مشرانو غټه لویه کامیابي دای تر څو موږ د افغانستان خلک د ننګرهار خلک په دې کاڼي کړو چې دغه باغ د ټول افغانستان باغ خلکو باغ دی او دا د ټول کور دی د وخت د حاکمان به راتلل دی باغ ته څه خل وکولای شو د افغانستان او د ننګرهار خلک سیلبین باغ ته راشي او د موږ تاسو دود رواج نه ځان خبر کړي او کله چې موږ تاسو د هغو سره ناسته پاسته شروع کړو زه مطمئن یم چې هغه بد عکس دی موږ بیا ختمیږي موږ میلمه پالنه چې ده
د پوخه د پلار او د نکنه چې کوم ماغر ته پاتې ده ان شاء الله زه مطمئن یم چې په ماغه رفتار به بیم زو هر هغه څوک چې په مملې باخته راځي موږ میلمه دی موږ به عزت کوو موږ به قدر کوو تر څو دغه یو ځل بیا د تیر په څیر چې کوم تاریخ لري دا راژوندی شي په آخر کې یو ځل بیا تاسو ټول نه مننه کوم کورم آباد چې زمون خبرو ته مو غوږ کېښودلو په خبرو کې کمی زیاتې راغلي هغې بخښنه غواړم په آخري کې تاسو کوم تاسو ولسونو ته د یوې خبرې بله مبارکي در کوم چې د افغانستان په سطحه د سولې رهبري شورا او غړیتوب هم ترلاسه کړو دا مبارکي تاسو خپله مبارکي ده مننه کورم آباد په خبرو کې کمی زیاتې شوي د هغې بخښنه غواړم مننه لکه شګې چاڼوي څوک د غمي دپاره لکه چې شګې چاڼوي څوک د غمي دپاره مونږ لټولي ډېر سړونه د یو سړي لپاره هغه تیره توره ترملا کړه ویل چې ستوري ګټم هغه تیره توره ترملا کړه ویل چې ستوري ګټم مونږ هم لاسونه پسې جګ کړل د بری لپاره د افغانستان د سولې مشورتي شورا د رهبرۍ غړی او د ننګرهار د ولایتي شورا مرستیال الحاج محمد اجمل عمر د هر اړخیزو ویناو څخه ډېره مننه د پروګرام په دې برخه کې د ننګرهار پوهنتون د ژبو ادبیاتو پوهنځي استاد پوهندی استاد ادم خان ملاتړ ته بلنه ورکوم چې راشي او د دغې ناستې په باره کې تاسو ته خپله وینا واوروي استاد ادم خان ملاتړ نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لهر څوډان دي السلام عليكم ورحمه الله وبركاته زما درون استاد شاګردي ویاړ لرم خوان صاحب محمد اسماعیل یون استاد املوال صاحب د ننګرهار د ولایتي شورا معاون محمد اجمل عمر صاحب د خوګانو قومي مشرانو د ځوانانو د شورا مشري یا رهبری او ټول ناس راغلو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته مشرانو خبرې وکړلې ټول مسالې ته اشاره وشوله خو یو څو نقطې چې وسازان ورته اشاره وکړله وکیل زموږ ورته اشاره وکړله یو نقطه مال ډیره په زړه پورې دا و چې د مملي با قومونو په خپل مټ وساتلو دا واقعیت دی چې دا باغې له انقلاب له طوفانونو ساتلی دی خو آیا چې دا باغ ساتلی شي ځان ولې نشي ساتلی خپل قوم ولې نشي ساتلی مشکل چیرته دی او ستونزه په کوم ځای کې ده استاد یو شاعر وایي چې لیوه نه کوي عمله په ویښو باندې لیوه نه کوي عمله په ویښو باندې چې چوپان یې خپلو میږو ته بیا داري د خوګانو مشران خپل میګو ته نه دی بیادار متوجه اوسئ که خوګانو کې د مشرۍ او د رهبرۍ خبرې اوس مشران ناس دي خفه کېږي دنه راټول زما مشران دي غر کرته احترام ورته لرم وکیل صاحب چغې ووهلې ډګروال صاحب چغې ووهلې د دونه ډېره مننه کوم دا واقعیت کې د زړه سپینه چغې ووهلې زړه سوان خلک دي مشران خلک دي خو نه یوازې په دوه کسانو نه کېږي راځئ چې د دې خوګانۍ د ژغورنې لپاره د وکیل صاحب ملا ور وتړو او د ډګروال صاحب ملا ور وتړو دوی سره ملګري شو شوراګانې مو ډېرې دي د مشرانو شورا ده د ملکانو شورا ده د وکیل صاحبانو شورا ده د ځوانانو شورا ده خو ورځ بلې ته خوګانۍ در بدر او خاورې په سر دی خوګانۍ کله د ورځې پنځه مړي کله د ورځې لس مړي کله په شیرزادو کې مړي کله په وزیرو کې مړي او کله په بچیراګام کې مړي طالب دا ووژلو داعش دا ووژلو امریکایي دا ووژلو حکومت دا ووژلو ولسونه چې سند ووبله وکړه باچاهان ورته سجود کاندي اختیار کله چې اتحاد یووالی او یو موټیاتوب راشي بیا باچایان ورته سجدې لګوي په هغې قوم باندې بیا څوک نشي ورتللی مشرانو د مملې د باغ تاریخي باغ ته راغلي یو او زموږ او ستاسو وطن د جرګو او د مرکو وطن دی جرګه او مرکه زموږ په فرهنګ کې او زموږ په کلچر کې هوګو تاریخ لري او دوی تاریخي زیاته راغلي یو خدای دې دا پل بختور کړي لکه د وکیل صاحب غوندې لکه د ډګروال صاحب غوندې مشرانو سره ستاسو د ځوانانو انرژي په کار ده ستاسو د مشرانو ملاتړ په کار دی زما غوندې خلکو چې پنځه کلمې مې په یاد دي او یاد یې لرم او قلم راسره دی زما ملاتړ ورسره په کار دی چې د دو مشرانو ملا ور وتړو او دا خوګانۍ ورپسې ننګرهار ورپسې ټول افغانستان له دغه ستونزو او مشکلاتو رایسار کړو رابچ کړو باغ مو ساتلی دی په باغ کې ناست یې میلې ته تیار یو ولا غرمې ته به ډوډۍ هم تیاره شي وبه یې خورو دا باغ چا جوړ کړی دی استادانو مخکې خبرې وکړې زما استاد ناست یې دلته شاهجهان جوړ کړی دی د تاج محل خبرې وشولې تاج محل په شل کالو کې جوړ شو دوه ویشت زره مزدورانو جوړ کړی
دویش زر مزدوران جوړ کې دا مغه خلکو جوړ کړی دی تا نه دا جون کښنن پکې ناس او چمون کې ناس او خوشاله خوشالي کوي او وای چې راغله ما مشاعره کوم راغله ما غونډه کوم او سپینیر لټولوم زما د مشرانو نه هیله او تقاضا ده بخنه غواړم خبرې مې تیزی د خوګانو د مشرانو نه د وکیل صاحب نه د ډګروال صاحب نه زه ستاسو عسکر یم خوګانوالو ودرېږئ مشرانو سره ملګري شئ چې خوګانی کې صلح راشي ننګرهار کې صلح راشي او د افغانستان د صلحې دا روان بهیر کامیاب شي خو تاسو به کامیابوئ پنځه نفرې نه شي کامیابولی دوی خپلې جګړې ډېرې وهلې تر رئیس جمهوره پورې تللي دي بودیجه منظور شوې ده کومه ده بودیجه خو راځئ چې عمل کې پلی کړو خبرې لږې وکړو او کار ډېر وکړو د خوګانو د مملي باغ د تاریخ په ارتباط باندې دغه د فرهنګ په ارتباط باندې او زموږ د کلچر د پښتون کلچر په برخه کې ډېرې ناویلې پاتې دي چا خبرې نه دي کړې یوازې همدا خبره کېږي چې خوګانی دا څوک کور پکړه نه ورکوي ولې نه ورکوي ویل خوګانی یو بل وژني ویل خوګانی یو بل د بمونه ږدي خوګانی داعش سره دی خوګانی طالب سره دی خوګانی ګډوډ خلک دي څوک دي خو زه یم کنه دا دی کنه وکیل صاحب دی کنه ډګروال صاحب دی کنه راځئ چې اصلاحات راولو څنګه به راولو له خپل ځانه شروع کوو په خپل ورځو او په وراره او په ورځو تطبیقوو او خپل کړئ ته وباسو واده ده کنه ان شاء الله خپل کړئ اصلاح کوو بل کړئ تلاش ورکړو د وروري او بل کړئ بل تلاش ورکړو او ټول ورسوالي ته دا دی یووالي دا دی محبت دا دی پرمختګ دا مفکوره ټول ته ورانتقالو له ټولو مننه کور مو ودان خیر وسی کومه دې راځي د مفي بخنه غواړم د ګروال صاحب زمان خان وکیل صاحب او د ټولو مشانو ځوانانو هم دوله کښانو په اجازه خبرې وشي په تاریخي اهمیت هم وغږېدل په ارزښت هم وغږېدل صرف زموږ غوښتنه له ولس او ولایتي ادارې او له مرکزي ادارې نه دا ده چې دغه تاریخي بڼ ارزښت په کتو سره دا باید د سیلانیانو په یو مرکز بدل شي چې په اوړي کې او په ژمي کې د دې باغ موسم سیلانیانو لپاره برابر دی زه ارزښت بدای چې د صنعت د سیلاني صنعت لپاره به د دولت او د سیمې لپاره به عاید برابر شي تر څو هغه ولسمه چې دلته راځي او ملي کوي دلته د باغ نه لیدنه کوي یو معلوم ټیکټ بلری هغه عاید به دولت ته جمع کیږي د باغ په بیا رغونه کې او د سیمې په بیا رغونه کې به هغه نه استفاده کیږي په کل کې دا انساني تمدن چې په نړۍ کې رامنځته شوی دی یو نمونه چې د ژوند د محبت د مینې او د انسانیت یو لوی بیلګه ده دا کا مغولو آباد کړی دی او کا افغانانو او کا نورو خو په کل کې د انساني تمدن د بشري ټولنې یو لوی تاریخي بیلګه ده د یو افغان په توګه د یو ننګرهاري په توګه د مملې د خلکو نه د زړه تعالی مننه کوم چې رښتیا هم په هغه جګړو کې چې په مرکز کې هیڅ روغ پاتې نه شول په ولایاتو کې هیڅ پاتې نه شول د جلال آباد په قصر په مخ کې د ولایت په مخ کې ونې ووهل شوې خو دا باغ یې ساتلی دی کور یې ودان خدای د همدغسې په ټولو مسایلو کې په اتفاق کې ولري بالاخره دغه تاریخي بڼ ارزښت ساتل د ولس او د دولت د دواړو مسؤلیت دی په ګډه به په دولت باندې فشار راوړو تر څو هغه وعدې چې جمهور رئیس او یا نورو مسؤلینو کړي چې د دې باغ په بیا رغونې لپاره کومه ځانګړې بودیجه بیره کړې دی چې هغه عمل ډګل ته نه یوازې تشو وعدو خبرو ته په دې به په ګډه فشار راوړو د ټولو نه مننه د صنعت او تجارت پوخانی رئیس لیکوال او شاعر د پوهنتون استاد شیرالم املوال د هر اړخیزو ویناو څخه ډیره مننه ورستۍ شیبې دی بیا بزو د مشورې برخې ته صرف یو ویناوال لرو چې د خوګیانو د ځوانانو شورا رئیس اجمل وزیری راغواړو چې ناستو حاضرینو ته خپل لنډ وینا ووروي اجمل وزیری د لوی ننګرهار دولتي شورا معاون اجمل عمر اندارکا ډګروال صاحب مرزومان د خوګیانو د شورا رئیس او ټول هغه ځوانانو مشرانو عالمانو ادیبانو استادانو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته زمان د خوګیانو نو واقعیت تاسو لري کتاو دا خو مون خوګیانم لور په دې پوښښه ده چې لور جنگ نه غواړي
منگ خپل بدبختی لور نه غواړو منگ ځوانان لور دې ته روادار نه دي چې منگ جنگ غواړو منگ د هر مشر حمایا کو منگ مشران دا غواړو چې زمون خوګیانی تر رسول راوړي زمون خوګیانی دې بربادی او د هاغه نوخال نه بدوزی لکه تیر چې دغه څو لسیزې به موږ باندې تیرې شوې په دغې جګړو په جنګ کې زموږ ځوانان پاک پکې مړه شوه موږ د هغه بېسوادۍ سره مخ شو بېسوادۍ یو غټ مرض دی چې زموږ خوګیانو ته راغلې ده موږ غواړو چې نور د دغې بدبختۍ او د دغې عذاب نه نور خپل ځانونه سره خلاص کړو دا په دې خپلو ځوانانو باندې غږ کومه چې ځوانانو سره یو موټی شئ لورو نور د دغې بدبختۍ دغې جنګ نه دغې جګړو نه به لور هېڅ هم جوړېږي نه او نه به څه جوړ شي آخره کې به دغه د استاد رون نه ډېره مننه کوم چې نن دلته راغلی دی او دغه د نیملي تاریخي باغ او دغه د مربوطه چارواکو غوږ ته دغې خپلې د مطبوعاتو لرې نه او د خپل کمې رابطې نه دا ورسوي او بل د جنابي وکیل صاحب چې د لوی ننګرهار د ولایتي شورا مرستیال دی چې د ننګرهار دا پرخې نه دی کړی چې خوګیاڼي دا خوګیاڼی دی او دا شیرزاد دی او دا وزیر دی او دا خربونه دی او دا شینواری دی او دا ممن دی خو د هر چا سره منډه کړې ده د دې توجه دې ته غواړو چې زمونږ دغه باغ ته یو ویړ لکه څنګه چې دا دوه درې ځلې څلور ځلې تکلیف تیر کړی دی او څلور ځلې د لورم تکلیف تیر کړي او دغه ویړ د لورم روبخي چې لکه څنګه قرباني خوګیاڼي ته ورکړې ده نور دې ورکي په ډګروال صاحب میرزمان باندې هم دغه کوو او چې دغه څه مشران موږ لرو نو موږ یې ملاتړ یو موږ یې تر اخره پورې ملاتړ یو خو زمونږ سره یوازینې د ځوانانو اندېښنه د ما سره موجوده چې موږ د بېسوادۍ سره ډېر سخت مخامخ یو منګ غواړو د تاسو نه چې منګ هغه د صحت په برخه هغه د معرفت په برخه د وکیل صاحب نه دی استاد یم نه د غلور استادانو نه غوښتنه دالرو چې د منګ په هر کلی کې به د یو څه یو موکا مرامن لشي چې زمنګ هغه ځوانان چې بسواد پاتې د غلور دی سواد تر مخه کی او زمنګ لور د دغه جنگ نه زمنګ د ځوانان لور ستړي دی منګ به تاسو حمایه یو موږ ځوانان په دې باندې پوهېدلې چې موږ بلور هیڅ وخت بېځای حرکت نه کوو ان شاء الله دا ډاډ درکوم مشرانو او په دې باندې موږ کار کړی دی او چاپیر ور باندې کار کوو لور دلته خوګیاڼی چې څوک سرال کته نه تاوي موږ خوګیاڼی د سرال کې نه وتلې یې موږ خوګیاڼی له هر څه کول شي دغه د غرب بیخت او سپین غر لمس خلط لشي دین خل دا د چارواکي دا مطمئن وسیږي چې زمونږ د خوګیاڼی کې به امنی ده نه امنیت ټینګ دی بیا د موږ د خوګیاڼی ته مطلق پام وشي په جدي توګه بیا خصوصا د دې مملي د باغ د پاره چې دغه کومه چارې په مخ نیمګړي دغه به موږ ته پوره کی واهر دوان او الحمدلله د ځوانانو شورا مشر اجمل وزیری د هرخیزو ویناو څخه ډیره مننه درنو لیدونکو ناستو حاضرینو زمونږه دغه ولسی ناسته چې ویناو ته ځانګړې شوی و پای ته ورسیده اوس مو دویمه برخه له مشاعرې لپاره ځانګړې کړې ده چې په دې کې به د سیمې ولسی شاعران راځي او شعرونه به وایي دلته د ولس سره دغه یو سوال و چې زمونږ دغه شاعران د ښار او د نورو سیمو مشاعرو ته نه دعوت کیږي په دې موخه مو رابللي دي چې دلته خپل اشعار وړاندې کړي او د هیواد ګوډ ګوډ ته د دوی اشعار ورسیږي او هیوادوالې واوري مشاعره فعلو کلی کې امن دې منم چې یاران همشته کلی کې امن دې منم چې یاران همشته اوس مې دسترګو اوخ کې نشته باران هم نشته بچو ته خیر غواړي سرتوره لالهان د ګرځي بچو ته خیر غواړي سرتوره لالهان د ګرځي دا درته چا ویل چې دلته انسان همشته دی د امدغه بیتونو خوږ ژبه شاعر د چپرهار د ننګ ادبي بهیر مشر استاد لیکوال او شاعر شریف الله صادق ته بلنه ورکوم چې تاسو ته خپل برابر شوه شعر ووروي شریف الله صادق تر هرڅه د مخه د هیواد وتلې لیکوال استاد محمد اسماعیل یون او همدا شان په ولایتي شورا کې د ننګرهار د خلکو استاد د ولایتي شورا مرستیل اجمل عمر ته السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو مخکې د دینه چې غزل تراشم یو څو بیتونه وایم چې سوي چغې او سوري ټوپک سالاره سوي چغې او سوري ټوپک سالاره د شپې خوب څنګه کوي ټوپک سالاره د وطن سرحدات هر ورځ غلا کیږي د وطن سرحدات هر ورځ غلا کیږي تخپل ورور حلالوي ټوپک سالاره دا هم ستا د ظلم ډکه ډالۍ ګوري راځي زکه زلزلې ټوپک سالاره
سبا خوی چې صادق به جوړولې سبا خوی چې صادق به جوړولې ستا د سولې ترانې ټوپک سالار اوس بیتونه دی وی چې چا ویلې چې آسان پالل کیږي چا ویلې چې آسان پالل کیږي محبت خو ډیر په ګران پالل کیږي استاد وی د باچا دربار ډیر ښه دی لک ښه نه دی د باچا دربار ډیر ښه دی لک ښه نه دی څو سړی پکې نازوانه پالل کیږي وینه لر او بر د یو پښتون بهیږي وینه لر او بر د یو پښتون بهیږي وینه څنګه مسلمانه پالل کیږي ته چې لاړې زموږ په خان دیوالی ده ته چې لاړې زموږ په خان دیوالی د غم د زما په زړه پوخانه پالل کیږي ځینې خلک چې د ناستې قابل نه دي ځینې خلک چې د ناستې قابل نه دي ستا په سر باندې جانانه پالل کیږي کشمالی ورته وروړم د خلکو مخکې کشمالی ورته وروړم د خلکو مخکې د صادق یارانه چانه پالل کیږي ډیره مننه مننه همدې خلکو پوخا د یو پاچا په مری زندۍ کړه همدې خلکو پوخا د یو پاچا مری زندۍ کړه همدې خلکو پوخا یو پاچا په مخه کړی شاکره په رقم د انسانانو راپسې دي شاکره په رقم د انسانانو راپسې وي په خوب کې هر شپه یمه بلا په مخه کړی د همدې بیتونو خوږ ژبی شاعر انجینر شاکر الله شاکر ته بلنه ورکوم چې ناستو حاضرینو ته او لیدونکو ته خپل شعر وړاندې کړي مننه ادریس جانه استاد ستاسو په اجازه او وکیل صاحب ستاسو ټولو په اجازه دا کلمه ورانه وای دا کلمه ورانه وای ګوره چې هلته لکه زر کې زموږ د کلی انجونی ګوره چې هلته د بامو په سر نورسې پیغلې قطار قطار د لمر ترړانګو خپل پیکي جوړوي او په مینو ژبو د پیغلتوب غږ کې د ځوان هوس سندرې بولي دا کلمه ورانه وای دا کلمه ورانه وای یو شیر دی چې جنگ دی او روان دی مصیبت په دغه خاوره مننه استاد جنگ دی او روان دی مصیبت په دغه خاوره څو کلونه کیږي دی وحشت په دغه خاوره او زه خو د پیمخو په زړګو باندې واکدار یم زه خو د پیمخو په زړګو باندې واکدار یم یا باچا کستا دی سلطنت په دغه خاوره او ته دی د نفرت په کنارو باندې ګرځېږه مننه صادق صاحب ته دی د نفرت په کنارو باندې ګرځېږه موږ شروع کړې محبت په دغه خاوره زه په مشرق ولوېدم او ته په مغرب لاړلې زه په مشرق ولوېدم او ته په مغرب لاړلې ولې نه راځم نو قیامت په دغه خاوره چا سرونه غوڅ نه کړ او چا قتل ونه کړلو چا سرونه غوڅ نه کړ او چا قتل ونه کړلو چا سرونه غوڅ نه کړ او چا قتل ونه کړلو هر چا شروع کړي امامت په دغه خاوره او مکتای د چې هر څوک کرازی شاکره برته بخ پیمانه زی هر څوک کرازی شاکره برته بخ پیمانه زی پروت ته واجبہ کرامت په دغه خاوره جنگ دیو روان دې مصیبت په دغه خاوره څو کلونه کیږي دې وحشت په دغه خاوره مننه په زړه کې می تر اوسه لا آباد لی ونه یا زه خیر دې کستا هیر يم زما یاد لی ونه یا په مخ کې دې زخمونه نشانونه د جګړې دي په مخ کې دې زخمونه نشانونه د جګړې دي اے ته د کوم شهید شهید هوا دې لی ونه یا منم چې په مینه کې ماشوم غونته شاګردې منم چې په مینه کې ماشوم غونته شاګردې خغلا کې بیا د زړونو خو استاد لی ونه یا د انجینر صاحب شاکر الله شاکر څخه ډیره مننه د پروګرام په دې برخه کې ډاکټر صاحب پښتون ته بلنه ورکوم چې ناستو حاضرینو ته او ګرانو لیدونکو ته خپل شعر واوروي ډاکټر صاحب پښتون د ټول حاضرینو په اجازه لمړی سو شعرونه دي چې حسنا دایره نه دی واته خنوي حسنا دایره نه دی واته خنوي مخ لکابینه ګرځېده خنوي او دا درته چا ویلی بد مکوا دا درته چا ویلی بد مکوا د زنی خلکو سره
خخ نه وی دا درته چا ویلی بد مکوا د زنی خلکو سره خخ نه وی او سی شروع نه نور د چخکولیا سترګو کې دم رډیر خواګه دی اوساس خولیا سترګو کې دم رډیر خواګه دی در پسې می د وجود انسولین مړی دی او سول راشه ل سلويخ کلو را هيسي سول راشه ل سلويخ کلو را هيسي د افغان کسی خو ستا په لور کاګه دی او ټول شپه د تصویره قربانیږم ټول شپه د تصویره قربانیږم تختول می خوبونه بلتانه دی او لار یو د درد مو یو د غږ مو یو دی استاد لار یو د درد مو یو د غږ مو یو دی که هر سو په غزن تار بیل پختانه دی او مطمئنه مکامیاب به ایم پختونه په دواره تلګیا لوی واړه دی یو غزل وای مچ په تار ګنڈل چپ خپل د حقیقت نه ما واګدار او که ظلم زستا د طاقت نه ما په تار ګنڈل چپ خپل د حقیقت نه ما واګدار او که ظلم زستا د طاقت نه ما او منم خ ډیره ګنار ازنی سر وهی خو منم خ ډیره ګنار ازنی سر وهی خو رب من کر دل رحمت او وحدانیت نه ما او دلته هر چا په ګیر رنگ ملا شاګولې مزه دلته هر چا په ګیر رنگ ملا شاګولې مزه دلته سګ نه وای چې زه د امامت نه ما او دا خو د سم چې په ګیره کې مسپین ښکارا شول وکیل صاحب دا خو د سم چې په ګیره کې مسپین ښکارا شول خدا نا سمه چې زستا د محبت نه ما او په دوستانه کې می خیانت چا سره نه دی کړی په دوستانه کې می خیانت چا سره نه دی کړی شکر پښتون خپل وجدان ته خجالت نه ما من ویریګم کنه پویم په هر څه پروردګارا ویریګم کنه پویم په هر څه پروردګارا حالات راته لاسی خې په خله پروردګارا لمانه تولی پټ ساتلې تر اوسه لمانه لمانه تولی پټ ساتلې تر اوسه رانی سم اسمان لګریوانه پروردګارا او چترې می په سر ونی ود مینې انتهاوا چترې می په سر ونی ود مینې انتهاوا یو څوک می په زړه ډیر ورې د پروردګارا د پروګرام په دې برخه کې انجنیر محمد طاهر شیرزاد ته بلنه ورکوم چې ناستو حاضرین ولیدونکو ته خپل شعر ووروي کې ټولو مشرانو استادانو وکیل صاحب ټولو ته سلامونه بلال یو دوه بیت دي چې د دغه خار په هر منزل باندې تاوان شوه دی د دغه خار په هر منزل باندې تاوان شوه دی ځان مرګ یې مکوا کابل باندې تاوان شوه دی دا زلمه کندی مور په ډیرو مشکلاتو لوی کړ دا زلمه کندی مور په ډیرو مشکلاتو لوی کړ د دې زلمی چپکا کول باندې تاوان شوه دی خپل بیتونه دی ملګری ترنم غوښتنه کې حسب وکم چې ستاد نور لخو لا چاچی خایستو نا گلابونا راغاوی می دا ٹپی زرگی زخمونا گلابونا ستاد نور لخو لا چاچی خایستو نا گلابونا راغاوی می دا ٹپی زرگی زخمونا گلابونا کد سولی پر مانی از دکڑا وکا گٹیا لیشا کد سولی پر مانی از دکڑا وکا گٹیا لیشا خپل وایا بل تخایا کتابونا گلابونا راغاوی می دا ٹپی زرگی زخمونا گلابونا تد مصر نکی نعانتا د دیدن خواگر آلے گا تد مصر نکی نعانتا د دیدن خواگر آلے گا رک می تا پسی یوسفا نظرنا گلابنا راغوی می دا ٹپی زرگی زخمنا گلابنا
استاد نور لخ کلا چاچی خیستو نا گلابو نا راغاوی می دٹ پی زرگی زخمو نا گلابو نا راشا پکر می آرام دی او دماغ می معتر دی راشا پکر می آرام دی او دماغ می معتر دی زنگوی را زنگوی می ستا خیالو نا گلابو نا راغاوی می دا ٹپی زرگی زخمو نا گلابو نا زیوی ستایم لکارا زماروحی نرام کارای زیوی ستایم لکارا زماروحی نرام کارای تیزان سر سنبال کلست اکسو نا گلابو نا راغاوی می دا ٹپی زرگی زخمو نا گلابو نا تنہائی شیرا نورکا د جانان پو خواکی کینم تنہائی شیرا نورکا د جانان پو خواکی کینم زچی واورم شیر زادا ستا شیرو نا گلابو نا راغاوی می دا ٹپی زرگی زخمو نا گلابو نا د انجینر صاحب طاهر شیرزاد څخه ډیره مننه. مشاعره په دغې څو بیتونو باندې رانغاړو چې سکڼۍ سکڼۍ ماښام یو سیلۍ نری نری وي سکڼۍ سکڼۍ ماښام یو سیلۍ نری نری وي راځي له کومې خوا نه د چا سلګۍ نری نری وي یو خور ته چې وریاد د شهید ورور شي کمرمان یو خور ته چې وریاد د شهید ورور شي کمرمان له درده په ملا ماته شي نری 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 یو څوک دې هیروي یو څوک خو نه ترېنه هیریږي لا هم د ورپسې په زړه سوری نری نری چې لاره کې ماښام شي یو نری نری باران چې لاره کې ماښام شي یو نری نری باران او شي ورسره ستا د یاد ګلۍ نری نری زمونږ دغه مشاعره ولسی مشاعره په دغې څو بیتونو مونږ راونغاړله له تاسې ټولو لیدونکو او ناستو حاضرینو څخه یوه نړۍ مننه خوشحاله او آباد اوسئ. زمونږ د دغې ناستې او پروګرام دوه برخې چې لومړۍ برخه یې وینا او خبرو ته ځانګړې شوې وه او دوهمه برخه یې ولسی مشاعرې لپاره ځانګړې شوې وه پای ته ورسېده. صرف په اخر کې یو پروګرام لرو چې هغه د ټنګ او ټکور پروګرام دی. له هغې څخه مخکې د مملې مخورو قومي سپینګیرو او میلمهپالو ولسونو د استاد محمد اسماعیل یون لپاره د یزاز یوه لونګۍ ځانګړې کړې ده چې دا به ورته په سره وو تر څنګ یې د ننګرهار د ولایتي شورا مرستیال د ننګرهار بل ویاړلی او نامتو لیکوال او د پوهنتون استاد د تجارت او صنعت پخوانی رئیس استاد شیرعالم املوال ته یوه د یزاز لونګۍ ځانګړې شوې ده چې د ستاسو د لاسونو په بدرګۍ سره به دغه دواړه د یزاز لونګۍ د محترمو معززینو ته په سره وو. اول له استاد محمد اسماعیل یون صاحب ته
قدرمن مشر وکیل صاحب جو ولس استازی د ننګرهار ولایتي شورا مرستیال قدرمن راجمل عمر څخه د ننګرهار د خوګانو د سراسري شورا د مشر او ټولو درانه مشران ځوانان چې ته حضور لري ټول من هر کله خر الله زمونږ ډیره قدرونه او ډیره عزت او کو دی خدای هم دغه سي به عزت لري عزت خلق دي نو ډیره من کوم سره سي الفاظ نشته شه دی د پلنډو تنگ وخت دی د کم مینه خلوص چلته سرګنګ د افاده کړو نو بیا برازو بیا برازو ځان خپل کور د نور افغانان به دعوته نو مونږ چې ولید لوخ دی چې چارواکي تشویق شیل درشي نو د عزت څخه برخمن شي نو کورم ودان او ټولو دوستان څخه شه دی باغ په ساتنه پالنه کې او دی ولس په خیرازه کې دی ولس په سوکاله کې برخه اخیسي او ټول ځخه مننه کور ودان ورته ډیر مننه ولس تاسو ته خراج سلام راو شملو وطن تدا شمې درته پسند شمري درته پسند.